یو څو شعرونه دي وایي د احمدشاه مسیحونه دي د پښتون خلاف دي په پښتنو کې پښتانه دي د پښتون خلاف دي د احمدشاه مسیحونه دي د پښتون خلاف دي په پښتنو کې پښتانه دي د پښتون خلاف دي د پښتنو نستر کې بل طرف ته نه غړوي چې دا سلو به دا سړي د پښتون خلاف دي ډېره مننه او په امن کې مو څومره جنازې پورته کړي د دوی نیتونه لا ښه نه دي د پښتون خلاف دي او دوی به د پلار د تاریخ چرته لوستلی نه وي لنډې لنډې واړه واړه دي د پښتون خلاف دي او د بل غزل یو څو شعره چې وایي وړوکي چڼې مین سر وخوړو ستا تباغړې مین سر وخوړو او سحر ماښام به په دې ټال زنګېدو په دغه پړې مین سر وخوړو او ستا په نامه یې دا ته وخېجو څومره زړه ستړي مین سر وخوړو مننه وایي چې له خړې پښتونخوا بلا وباسي ما او تا نه پکې ولې ساه وباسي دا سړی لکه اوس دومره زورور شو چې د خپل کلي وطن نه ما وباسي او ما عزیز صاحب یې په دې مجبوروي نو دا د کوم د قصور غلطي زما وباسي او یو بل غزل به ته ووایم وایي د ظلمونو د تورتم ازادي راغله د ظلمونو د تورتم ازادي راغله اوس یې لږ غوندې منم ازادي راغله او د مظلوم د غږ احساس مې ورته وشو څومره وګوره اقدام ازادي راغله مننه او جنتونه به دې پاک الله نصیب کړي که په یو بني ادم ازادي راغله او نن مې خپله زولنۍ له پښو نه لر کړي لږ د کوره ووتم ازادي راغله او نن مې خپله زولنۍ له پښو نه لر کړي لږ د کوره ووتم ازادي راغله او اوس مې مخې ته بلا خلک ولاړ دي که دا قدم یې په قدم ازادي راغله مننه او اوس مې مخې ته بلا خلک ولاړ دي که دا قدم یې په قدم ازادي راغله او ته به ډېر د زړه دننه بړاس واورې څو خبرو سره سم ازادي راغله او دا خو ښه شوه څوک غمخور مې را پیدا شو دا خو ښه شوه څوک غمخور مې را پیدا شو لکه مرو پرېوتم ازادي راغله مننه او ما عزیز صافي دا اوس لږه ساه راښکړه ما عزیز صافي دا اوس لږه ساه راښکړه اجازه یو په ایلم ازادي راغله ډېره مننه